تنوين واچوا خو تنوين کې غوډیر قسمونه تنوين د تعظیم واچوا سميع بصير نو تنوين به د تعظیم شي چې کوم ځای کې د مخلوق وي نو هلته تنوين مرا ولا او کرا ولي نو تنوين د تنکیر اچوا هلته خبرې خو خامخا سنه څه علم غواړي نو هغه لوی بحر دی سمندر دی کنه دغه تنوین به پیژنې دغه اقسام به پیژنې الف لام به پیژنې دغه اقسام به پیژنې نو ده فرق په الفاظو کې معنا کې واضح فرق دی دا دریو طرق سره ملحوظ کړي دي چې اشتراک په لفظ کې خوراغه خو دې لفظ سره بوست سکے چې دا اشتراک ته ختمه نو یا فرق اضافت سره کوا او یا فرق الف لام سره کوا او یا تنوین سره کوا دا یو فرق بلګ ملحوظ کې دی وجنه د الله نوم کو ته وای چې بصیر سمیع نو دا څه باندې بصیرون وای سمیعون وای یا البصیر السمیع یا بصیر کل شی سمیع کل شی دا څه وای نو دا باغه فرق راځي هغه اشتراک به ختمي کی په دې طریقه باندې نو کو در رب نسبت مخلوق ته شوه دی نو هغه اضافت خاصه نسبت خاصه وي دلته نسبت عامه کړی دی چې دا صفت خالص دا لیدا د مخلوق کېدی نشي چې رب العالمین شي دا د الله صفت دی ورپسې بس دا بل آسان شي الرحمن او الرحیم نو دا ماده خود دواړو یو ده خو هلته تا ویلي دي چې کله دا کیفیت د صیغې بدل شي که نه نو معنا کې فرق راځي هغه اصل معنا خو وي او کمی او زیاتي کې فرق راشي بیا د اوزانو کې دغه یو فایده شته او د خواص د اوزانو دی ویلي دي که نه اصول اکبري وغیره کې نو رحمان او رحیم نو الرحمن دا فعلان وزن دی او الرحیم دا فعیل وزن دی دا دوار دا اللہ صفات دی ماده دا ریحیمیم نو آلتا رب کی خو معنی آسان ہوا دته کې لیک اشکال شته دی چې کومه معنا موږ ته معلومه ده د هغې حمل په الله نه کېږي دلته اوس پکې مشکل دغه راغی ځکه دی معنا کې لغت چې وګور د ریحې میم رقة القلب دی نو دا معنا چې ته الله ته نسبت کوې نو اول بوله زړه ثابت دی او بیا بوله رقت ثابت دی دا یو مشکل پکې راغی په پښتنو کې متل دی خبره خطا ده وای الله وی زړه دې نشته چې په موږ یو رحمان دا معنا خو خطا ده جمله هم ټوله خطا ده خو دا خبره چې زړه دې نشته دا خو صحیح ده کنه ځکه الله له موږ هغه شی ثابتو چې کوم هغه ثابت کړی دی قاعده کلیه دی کې عقایدو والا وی شرع عقیدت حیویه کې دا ویلي نثبت له ما اثبت لنفسه دا قاعده هلته ذکر کړې دا اوس ما تاسو ته وایم کنه چې الله پاک لبا اغنم دې یا به نسبت کې چې کوم الله خپل ځان لویل دی دا قاعده دلته او دا دویم جانب کې موږ احتیاط چې وننفي عنه ما نفع عن نفسه او چې
دې منځ کې دی نسکتو اما سکتا آنو دا درې عامې خبرې به دا د ټول دین متعلق هم دي او خاص کر دا خو د دین اصل دی د دین بنیاد دی نو ذکر دلته به دا یاد ساتې دا درې اصول دي چې کوم شی قرآن او سنت ویلې عام دین کې آب وی چې کوم یې منع کړی دی نفي کړی دی هغه به نفي کوي منع کېږي به دغې او چې کوم نه غلې پاتې بس تمتې غلې پاتې شه او که خامخا ورنوځي بیا وروسته وي دا جایز دي وروسته صورت کې انشاءالله وایو باب د اسماء او صفاتو کې دغه سره چې ما اثبت لنفسي فنقول به کوم شی چې ځان له ثابت کړی دی ثابت کول دا معنی چې موږ ته ذکر کړی دی قرآن کې ویلي دا زما نوم دی احادیثو کې ویلي دي رسول صلی الله علیه وسلم چې دا د الله نوم دی بس موږ وایو بر راسي ولعین دا ثابت شو بعضی اوصاف چې دا الله د شان سره نه ښایي لکه موږ یې سبحانه کې داخل کړي دي هغه ځان نه نفي کړي چې دا زما نه دی لکه آیت الکرسی کې لا تاخذوا سنه ولا نوم دې نه فکرل کنه مونږ هم نه فکرو اوس د سنه غلې پاتې شوی دی نو چې هغه غلې پاتې شوی خو ته هم غلې پاتې شه کنه خیر په دې کې چې دې نه غلې پاتې شه په دین کې نور احکاماتو کې هم دغه څه دی قاعده کلیه دلته دغه مو سره یاده کړه نو اس دل تکی دا خوی ثابت کری دی موی یوازی بسم اللہ گانی او گورا چی یو سل سوار لزلہ قرآن کریم کے لئے کہ سور توبہ کی نیچے خود سور نمل دن نیرہ اوڑا بگی دن بنا پا قول دا آغا چاہ چی آگی دا دار سورت جزو موی کنی منگوی کم از کم نازل سوی خود دار سورت سر دے نو دا نور چې کوم آیتونو منځ کې ذکر دی رحمان و رحیم تر په دې بسم الله غانو کې دا دومره ځله ذکر دی نو چې اثبات داري نو بل کوم اثبات نه رحمان او رحیم د داسې ځله ثابت کړو لې فلان په چولې دی نو ماده د دې ریحی میم دی دا لغت کې اوس موږ چې ګورو دا رقة القلب دا معنا دا الله دا زان ذات سروس نخائي نو دا قسم دیتا قسم خاص سوئی ان شاء الله سورة عراف کی بے تفصیل ہوکو چه دا درو قسم تے منقسم کی توحید الربوبیہ توحید الالوحیہ توحید الاسماء والصفات نو په دې کې د بازو معانی بلکې د اکثرو معلوم دي او د بازو معانی معلوم دي کیفیت نه دي معلوم دا لوی اختلاف په امت کې جراغل اصل کې دی و جنراغل یا دا چې کوم معنا لکه مخکې مو حقایق شرعیه دي بعضی خلک دا نه مني نو دا معنا اوس حمل په الله کیږي نو تو سمانه کوي خا نو هغه وی دی رقة القلب سره معنا لازمه چي دا هغه واخل کنه معنا لازمه غسل دی تو استعویل وی حقیقت نه لړی مجاز ته دی تو مجاز وی خا نو اته کې د سلفو خلفو او د نورو ډېرو ډلې دي په باب کې نو څوک وي وایه څوک وي مه وایه دا یو لوی جنګ دی چې په اسماو صفاتو کې مجاز نشته دی تعویل نشته دی دې کې مشکل اصل کې دا لوی اختلاف د سلفو خلفو دا دوه ډلې چې جوړې شوې دي چې دا پکې سلفیان او دا پکې خلفیان دي کنه اوس خو دې بل شي چې اوس پیجری مې چې سلب سوک تھی او خلب سوک دی خان نو دته کې مشکل دا غره چې سلب وای تعویل بنه کې دی باب کې
خدام نه دلکه مخی ماتا استوی د رب سمره معانی دی نو تاج دایو باندې زکړه ارزه کې حمل کې خو حمل صحیح ناراضی سړیون خلیقه نو دا سدن ته وګورا چې دا کوم معنا چې تایز دکړه دا دا د هغه رحم دا د هغه رحیم دا چې کوم صفت د مخلوق دی انت معنا رقه القلب دی ادا بل وسره وره نو تل بیا نو دریو دا غضب غضب کې مدغه دی اسوران النفس دی کنه ادي زد دی نو دا دواړه معنی کو د غضب سوران النفس دی او دا رحم رقه القلب دی دا د مخلوق متعلق دی دا الله متعلق معنا سره دا کوم معنا چې مشهور دا حقیقی معنا ده زوګی دا د انس لازم ده او دا مجاز دی ته ضرورت دی حاصل معنا موږ دا کو چې و سات پکې ډیر زیات ته مخکمات اوسته وی چې قران کلام الله او دا بیا عربی دا او د دې په بل چا پکې معنا کول دا ډیر مشکل کار دی موږ معنا حاصل کو چې بخون کې او مهربان دی نور د مفسرینو عبارات چې دی باب کیو ګوري کنه چې یو خدا چې دواړو ماده یو ده خو بابونه جدا جدا دي په دې مناسبت معنا کې به فرق وي ځکه باب دا خو تاسو بار بار ویلي دي چې باب جدا کیږي معنا کې فرق راځي ابن جریر یو اتفاق را نقل کړی دی دا د مفسرینو کې چې کوم موجوده دي نو د ټولو نه بهتر ځکه دی چې یو خو د دینه مخکې دی او تفسیر ټول سند سر را نقل کړی تفسیر طبری او تفسیر ابن جریر دواړو سره مشهور دی ابن جریر طبری دی نو اختصار د وجه نه څوک ابن جریر وایي څوک طبری وایي وروستو څومره چې راغلي ټول دنه نقل کړي تفسیر بالمنقول کړی دی یو ناشنا طریقې اختیار کړی ده نو هغه وایي په دې باندې د مفسرینو علماو اتفاق دی چې رحمان چې دی دا اشد مبالغه من الرحیم ځکه به خپله پته لګي که نه چې رحمان فعلان وزن دی او رحیم فعیل وزن دی فعلان کې مبالغه ده په نسبت سره فعیل کې نو دې کې به یو دا مسئله یاده کړه کله کله یې غټ سړی بس یو خبرو کی خطا شي دا نه چې بس دا غټ سړی ده بهاره خبره صحیح هغه مې ته پوهې که نه دا د مفسرینو کې اصل خودی ډېر خو دا دوه پکې ډېر مشهور دي امام بخاری د خپل کتاب کې او خاص کر کتاب التفسیر کې ته ډېر نقل سکے چې بلکې ټولې پکې یې خیر بعضی کتابونه دا په دې بعضی کتابونو کې مدغم دي نو داسې تفسیر ابن عباس چې کوته اصل تفسیر د عبدالله ابن عباس ګوري کنه دا بخاری نه راغونډ کا کنه کینو تا لکه دا تنویر المقباس چې مته ذکر کنه فیروز آبادی دا کار کړی دی چې د قلبی دا تفسیر ټول راغونډ کړی دی او تنویر المقباس نوم یې ورکړی دی او طالبانو په تفسیر ابن عباس سره مشهور کو نو ته کینه نو تفسیر ابن عباس ځان له مستقل راغونډ کړه بخاری نه راغونډ کړه دا د هغه شاګردانو کې دی علی بن ابی طلحه ورته وایي هغه تفسیر د عبدالله ابن عباس راغونډ کړی تفسیر علی ابن ابی طلحه په هغه صحیفې سره مشهور دی صحیفه علی ابن ابی طلحه تفسیر نو مینه دی ورکړی چاپ شوی دی میلادي اصل تفسیر د عبدالله ابن عباس هغه دی امام بخاری ټول په دې خپل کتاب کې یې خیر او دویم تفسیر د ابو عبید دا متقدمینو کې دی امام بخاری ټول په دې خپل کتاب کې یې خیر نو دا تفسیر
کو نور ابواب کې د ایتونو تفسیر دی یا دا کم کتاب التفسیر چې دی آلته د دې دوو نقل کړو چې کم دې دوو کې نه ملو چې به نور نه را نقل کړي نو تفسیر د ابو عبید چې هغه مشهور دی مجاز القرآن سره ځان دو جلد کې چاپ شوی دی یا دا صحیفه علی ابن ابی طلحه چې دا اصل تفسیر د عبدالله ابن عباس دی دا ځان یو جلد کې چاپ شوی دی او کو تاسو نه نو خپکه کوم بخاری کې دی لاند ابن حجر بیا وی چې هغه به دا نسخه کتلی نو هغه وی دی د هغه د تفسیر نه هغه څه تصریح نه کوي صحیح حکمت باغه ته په کې ښکاری دی ځکه تصریح نه کوي نه دا وی چې دا په تفسیر د عبدالله ابن عباس کې دی نه دا وی چې دا په تفسیر د ابو عبید کې دی دا دوه کسان دي دواړه تقریبا هم عصر دي ابو عبید او ابو عبیده فرق له ګران چې دواړه په یو وخت کې تیر شوي دي دا یو مفسر دی او دا بل محدث دی ابو عبید دا مفسر دی ابو عبیده دا محدث دی فضائل القرآن کې مغلی کل کړی دی پون چې ماته اوس عبدالله ابن عباس واقع ذکر کړ هغه ابو عبیده راوړی دا فضائل القرآن خسته کتاب لیکلی نور کتابونه ما حدیثو کې لیکلی نو دوتا ابو عبید باندې عظیم شخصیت وینا هما سیئان دا دوڑا برابر دی دیکھو سا فرق نہیں سرے اس غٹ سڑے دا غٹ سڑی خبر رد کولم لگ گرانی کا لگا وہ ابن جریر رد کرنا بس آئے قدم واقس جوئی دی غٹ سڑی دی غٹ والے پا خبل سے دے خطا شوے دے دا دا علماء و فرض دی ڈیوٹی دے چی آگی بدا عالمان و خطائی خلق و تقیی جی رسو اور بسوک لڑنے شکا نوی دا قول چی آگے کڑے دا خطا دے چاپ کی دتی الٹا کھڑے دیکھا مفسرین دی علماء دی اغیون الرحیم اشد و مبالغتا من الرحمن دی دا دری اقوال دلتا پا دغا طریقہ باندی دی خود دیکھے صحیح قول دغا اول دے چھ رحمان کے مبالغہ دیر دا پا نسبت در رحیم بیا مفسرین بیا ویلی دی چھ رحمان على اہل السماوات رحیم على اہل الارش سماوات دیر دی پا نسبت سرزمکی تکنے پائے کہ مخلوق ہم دیر دے پا نسبت سر ازمہ کے داخل نہ دے والے مصداق ذکر کرے پا دغت طریقہ بانے عبداللہ نے مبارک ہوئی رحمان آغزات تے چست غوڑے در کئی ہے اور رحیم آغزات تے چکلتے سے شین غوڑے در کئی ہے بعضی ہوئی رحمان دلالت کی پا کثرت الرحمہ باندے اور رحیم دلالت کی پر تکرار الرحمہ باندھے دا ابن کثیر ہو دی ٹھوڑ ناشنا ناشنا فرقوں نے ذکر کری دی حاصل معنی در رحمت معنی مہربانی کول دا اللہ متعلق با حاصل معنی دا کرے دا دلتا چی دا عبارات دا مفسیر رو گر سڑے یارا نیزو اس سو کم کھا زو اس کم معنی واقلا عجب یو کنا او اغیم پا یو لفظ خوالان ندی اغیم حیران کلی دی نو پا دی وجہ مونگ مختصر معنی کو بخون کیوں مہربان دی نو بخل خوی دیر غرد تی کنا او مہربانی دنیا سر اولا گوا دا دا اغیم پا نسبت اس ذکر ندی چی حدیث کی رازی چی دار رحمت صفت دا رحمت چالتا رستوی و رحمتی وسیعت کل شیخ فسا اکتو بہا حالتا بو سکتا ہے وہ حکم ذکر کیا نو حدیث کی ہوئی دا سل قسم تا اللہ تقسیم کرے دے نو دا یو قسم دل تا دنیا ترالے کرے دے او دا لس کم دا یو کم سل بالتا آخرت بھی کئی نو ذکر مونگا دل تا در رحمان مانا سو کرنا بخون کے او مہربان دنیا سرمو لگاو خوا دا حاصل مانا پا دی طریقہ باندی کو خوا نو رخپل گورا قرآن چی سنگتا دے مسئلے وضاحت کی دا بعضی الفاظ دا سیدی چی اشکال پکی دا دی دا وجن رایش چی معنا کی وسعت دیر زیاد تے را گنڈولی تا گران چی خواد دا بعضی مشکل پا دے معنای فی نمسی پا کسی اشکال نہیں خود چونکی زمونگ علم زمونگ الفاظ زمونگ اوقات کم بھی دا غیر را گنڈولو نا نو مشکل پکی دا جو چی نو دا سی معنا کو چیر الفاظ لگ رولو او شمول پکی دیر بھی
نو دغه یو حاصل مانم په دې مناسبت کړی ده. بعضې دا مانه ولې کوي؟ نو وایي څه وکړو؟ چېرته لاړ شو؟ عجب یو که نه، چاړاګان یو. هغه مې ته ابتدا کې وې که نه، چې مونږ به مانا حاصل کوو. ګورئ دا عقیده چېرته ونه ساتئ چې دا بالکل د لفظ بعینه دغه معنا ده. هغه مې ته مخکې علماوي په دې یو سړی کافر کېږي. مالک یوم الدین، مالک خو الله دار یو شی دی. وروسته وایي مالک کل شی، حدیثو کې راځي. نو دته د دې اضافت څه معنی شوله؟ لکه رب العالمین دی عام روړو، خو مالک به مطلق راوړو کنه. نو دا عام و خاص صفات خودی دا اللہ، خو بعض ذی کی عام روڑی آئی کی خپل حکمت وی، بعض ذی کی خاص روڑی آئی کی خپل حکمت وی. نو خلاصه کی منگوی جو دل تکی و سرا دا دلیل سرا سرا ذکر کئی دا دی خبری چه قیامت اس باتوں پا گراشی کرنے. نو په دې مناسبت باندې تخصیص کو مالک یوم الدین. او مخکې ابتدا کې مونږ وې چې د قیامت اثبات دا قرآن کریم په کومه طریقه باندې کوي. او بعض زونه دي متکثر الاسماء، نومونه ډیر دي، اسماء صفتی. نو قیامت هم دغې نه دی. یوم البعث دیتا یوم الدین ہوئی. یوم زمونگا دی اصطلاح کی چکم ظاہری دا ناغ عبارت دے دو طلوع دو فجرنا تر غروب شمس پوریا. ایو دو قرآن او سر دو سنت اصطلاح دا دغت کو حقیقت شرعی ہوا ہے نو معنی بآسان شرعی، بلکہ اصطلاح کم دغدا دا بے اصل کی دویم مصداق ہوئی چاگر ٹول وقت تک اپائے کہ لش پہ شلش پہ میاش کال تیری گی کنا وہ دی ٹول نو تعبیر پہ یوم باندی کئی لیکن یوم الفتح. یوم الفتح حدیث کہیں گے لسولہ زیدی یوم الحدیبی یو گورا یوم بدر دا سی اوروز بلو خود دی طول واقعی نے تعبیر پا یوم باندې کردیا. دقی وقتا محددا چی اغد دی واقعی دا پارا دے دی طول نے تعبیر پا یوم باندې کی. ندتا یوم نا مراد دا روز دا قیامت طولی یوم البعث. انتا طلوع و غروب نیشتا دی و دغه وقت محددت و چې کوم کې دا واقع راځي، چې کوم قران د تروسو ذکر کیږي شی په کې واقع کیږي. نو دغه اسماء په دی وجه ډیر دي چې کارونه په کې ډیر کیږي. یوم الدین و ته د دی وجه نه وای چې دا ورځ د جزا نه دین بدل ته پوهاند جزای دین مختلف معانی دي او دلته په معنا د جزا کې خبر مې ته مخکې خلاصه کړل. روز د جزا مدا د قیامت په نومونو کې یو نوم شو. مالک دی د دغه روزې. نو د دې تخصیص وجه یو خو مخکې مونږ بیان کړه، یو پکې دا شوله چې لکه ابتدا کې مونږ وی الحمدلله ولې راوړو، نو دلتا کم اغا حکمت روڑا چی دو مشرکانو سو شکوک و شبعات تی غلط عقائد دی اغا وسر ختمی. چی مشرکانو دو دیخبلو معبودانو چی دا کمی اللہ سر شریکان کھڑیو دو دی بارکی یو عقیدہ ساتلا دیر قسم مشرکان دی
سړی کو سوچو کی دیتا کنه چې تا خو یو معصوم سړی یو جاهل سړی دا کار نه کوي چې په خپل لاس باندې بوت جوړ کی یا نن سبا زمون خلکو ګوره په خپل لاس یو سړی دفن کړی دی قبر پہ جوړ کړی دی او بیا زیدا غي عبادت کوي نو دا د دې وسنو او پخوانو ټولو د دې اعمالو نه دا ښکار ده چې دې د دې شی عبادت نه کوي بلکې دا د خپل معبود یو تعبیر جوړ کړی دی چې دا یو انسان دی یا یو ملک دی یا یو جن دی او د دې په عقیده کې عظیم دی واقع کې دی یا نه دی او د عظیم معنی دا چې د الله سره ډېر لوی قربت دی نزدیکت دی د الله په دربار کې او موږ د الله د دربار نه ډېر لري نو دا قیاس فاسده کوي چې لکه څنګه دنیا کې ستایو افسر وغیرہ سره سکار وي او رسیدې وطن شنو تعلق دار بوله ګوره چې دا ولا سفارش وکړي ستاده لپاره نو دې دا قیاس فاسده وکړو چې دا زمونږ دا اولیاء وغیرہ چې دي دا معبودان وته موږ نه وایو دا موږ د پاره شفاعت کوي د الله په دربار کې نو د دې د خوشالولو لپاره موږ دا کارونه کوو هاولای شفعاؤنا عند الله دا اکثر شرک او دا په دې باندې بیره دا وروسته به بیا ځي جهل انتها ترڅو نو ده متصرف او ګرځول چې نو دې کارونه کوي دا اکثر مشرکانو عقیده داوا چیرې دنیا کې موږ د دنیا کارونو نه نوزګاری کو چې دینی کارونه موږ کو الله خوشاله کو نو راشد دې سره ټوټه ټوټه عبادت وکړه دا به خوشاله کو نو دې به زموږه سفارش وکړي د الله په دربار کې موږ به جنت ته داخل کړي موږ ته بخښنه وکړي نو د دې خلکو دا عقیده وای دین تعبیر علما کی په شفیع قهری سره دا مسله دا ورپسې صورت او بیا ورپسې تسلسل روان دا بو واضح کوي دتا چې نو مطلق اثبات ته او نو مطلق نفی ده خدا د دې چې کوم عقیده وا نو د دې د بیخ کندې د پارا کله کله به مطلق نفی کوي دا دعوت آداب کې دا عزت چکله د خلکو په یوشي کې عقیده راسخه شوې ده او اسی هغه نه ختمیږي نو بیا مبالغه کوي نو د دې وجه نه اکثر زینو کې چې تاسو ګوره نو مطلق شفاعت یې ختم کړلې سفارش مفارش وی نشته ده نو دا نه چې بالکل نشته ده نشته ده خو د دې خلکو د دې غلطي عقیده ختمولو د پاره ده سي مطلق نفی وکړه چاله کې دا عقیده مصادق نو مالک یوم الدین په دې معنی باندې چې استاد نه معبود التا د سفارش کولو اختیار نشته ده په دغه روز باندې مالک محض الله ده سو خلم نشو وازولې لا يتكلمون الا من اذن له الرحمن سو خبر نشي کولې نو دلته پکې حکمت اصل کې داو نو ځکه مالک یوم الدین وي مالک دې دروازه ته جزا دا دومره حکم دا دومره اسرار په دې کې ارول نو دې خاص اضافت او حکمت او هغه دا غلې بیا یو قرات کې ملک راغله دې په هغه مناسبت مفسرین بیا هغه کې تل کړی دي او بیا ویل چې مالک بهتر دی کو مالک بهتر دی پای کې بیا دا وجه ویل دي لکه دا مخکې رحمان الرحیم کې دا سي مالک او مالک کې نو بیا مالک چې دی دا قوی دی په نسبت سره مالک ته ځکه دا مالک خو ټول کنټرول نه کوي صرف انتظامی امور سره دا تعلق وي او دا مالک خو ټول کنټرول دی دی وجنه قرات د نقل په لحاظ باندې د لفظ د مالکون دا متواتر دی
او د معنا په اعتبار کوم دا قوی دی په نسبت سره ملکون تا دا قرات متواتره دی هغه مشهور دی نو بهتر والی په دې کې دی دا درې دلایل چې په ذکر شو ادا خو ابتدا کې مونږ خبر اخلاص کړی چې په کار خو دوه وو خدا د الله مهرباني دی چې راشه دوه پسې ته درې ذکر کړم سبا وینې ځینو خبرو خبره ما ته نه واضح شي مالک یوم الدین کی یو خبر دام چلے دلا دغه سرا سرا چې دا الله د خپل صفت اظهار کوي کله دلیل خدا غلی اصل نو دا دنیا کې مونږ ګورو سم ملکیتونه شته دي عارضی نو دا مالک یوم الدین کې دا وایي چې الته ملکیت عارضی نشته دي تا قرآن خپل واضح کوي لکه دلته زمو مشیت خوشته کنه دا یو دوه ډلې دا مبتدعینو کې اسماء او صفاتو کې ملتی والی دي او دا اصل کې صفت د مشیت کې د الله تی والی دي په دې ځان نه دی پوهې کړې نو سو پوی انسان ته بالکل اختیار نشته مجبور محض دی دا د جبری او عقیده ده سو کوئی بالکل وته اختیار دے دا آزاد دے حر دے قدریہ وغیرہ پدی روان دے تقدیر نے انکار کرے وینا دنیا کی اختیار شتا دے خدا اختیار کامل نہ دے دا اللہ دے اختیار لال دے چالے لگ ور کرے چالے ڈیر ور کرے دے دو قوت پا لحاظ او د وخت په لحاظ باندې چاله ډیر وخت اختیار ورکی چاله لږ وخت اختیار ورکی ته دا بادشاہ نه کوره کنه نو دې ته اختیار مجازی وی حقیقی اختیار خدا الله دې کنه توت الملک من تشاء وتنزع الملک من من تشاء کنه نو دې ته پاره علما مثال دا ذکر کیا حدیث کې دغه مثال ذکر دی خو ته بل څه شي د پاره ذکر کړو خدا ته منتزا کی چې لکه یو ساروی دی نو بازو دا ساروی خپو نه کلک تړلی او غاړې ته مولا پړې چولې موګی تا یا استنی وغیرہ ته کلک تړلی خو ځلې نشي اختیارات یې بالکل سلب کړی دي بس دا مالک کو ته دغه په اخور کې څه غیا چې اخوري او کری نور نو خوراک کولی شي نسکاک کولی شي دغلته ولاړ ده بعضو داسې کړي چې دا ساروی بوزي او شپونکې ورسره کړي لویه لخته ورسره یې نو چې کوم ځای دې شپونکې خوښي هلته سرېدو ته پرېږدي او چې کوم ځای خوښ نه هلته نه پرېږدي بعضې داسې کوي چې مړه دل به څوک شپونکې ګوري ساروی نیمې ډېر نه نو سارا ته چې بوزي موګه ولټه کوي یا ونه یلتا نو پاغي پورې اوتړي یو لوی پړې وتا چوری هغه ته عربي کې تیوال وی حدیث کې مده تیوال ویل نو هغه پړې چې بل فرض شل غزه دي دیرش غزه دي هر څومره چې دي نو دغه پړې مسابت سره دی ګرځي داسې ګیر چا بیره دا د مشیت ته دی نه اقوا مشیت نشته لري نو دا انسان هم په دغه طریقه باندې الله ولا مشیت ورکړې خو محدود دی به غزړه معنا ده معنی مشیت تحت مشیت الله دی نو دا د اهل سنت و جماعت عقیده ده بین القدریه والجبریه چې د جبری او عقیده هم خطا ده چې هغه انسان مجبور محض دی او دا قدری او عقیده هم خطا ده چې هغه دا حر محض دی زه خو واقعي کوي فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر وتالک ان اعتنا ورپسې ځکه نه نو دا مالک یوم الدین په دې اعتبار روړو چې آلته مجازی اختیارات هم نشته دي هغه لپاره مثال ذکر خل نشي واځولې حدیث کې راځي زب سجده کوم
یا رستم راضی چې سجدا حکم بوشي سجدا څوک نشي کولی. رسول الله صلی الله علیه وسلم سجدا کول واړی خو چې اجازت نه ملو شو سجدا نشي کولی. سجدې نه سر را پورته کوي خو چې اجازت نه ملو شو نو سجدې نه سر نشي را پورته کولی. دومره عظیم شخصیت دا حال ده. شفاعت کول غواړي چې اجازت نشي شفاعت نشي کولی. هر شي دپاره به اجازت غواړي. دې ته اصل کوي مالک یوم الدین چې دا دنیا کې کوم مجازی عارضی اختیارات چې دا به مالته ختم شي. خلاصه کې مونږ وې دا دریو دلایلو نه بعد نتیجه پې متفرقې مانې دعوام کې خود دلایل هم په ذکر ټول خبره ثابته شو لګا نو چې ثابته شو نتیجه څه شوې ته نتیجه ده چې بس یوازې د عبادت لایق هغه دی بل څوک د عبادت لایق نشته دی ته نتیجه وروته په خپله خبره واضح شو لګا ایاک نعبد و ایاک نستعین او دا خو مې ته وې چې د دې پوره تفصیل عام پوره نه دی ځکه حق ادا کول خو د قرآني آیتونو او ګراندې په معنی د انسان د علم مناسبت سره چې د خو علم محدود دی هر شی محدود دی نو دا محدود علم په مناسبت کو دی دا خپل طاقت د دې په فهم کې صرف کول غواړي دغه کتاب دی مدارج السالکین دا تفسیر دی د ایاک نعبد و ایاک نستعین حاصل دغه دی نور اخوا حقیقت حال چار څه دی دا دو جملې د عظمت شان نو حدیث کې ذکر کو دا څومره عظیم جملې دي چې دې کې دو صفات د الله هدی او دو صفات دا د انسان دي چې الله معبود دی الله مستعان دی ذکر وی ایاک نعبد و ایاک نستعین انسان عابد دے او دے مستعین دے طلب دے استعانت کی دا صفاتم پکی ذکر دیا او چونکہ مسئلہ دلتا دعویٰ چھ دا عبادت او استعانت دا مشرکان امان کنا مستقور قرآن تاریخ وګوره اوس وګوره د زړو چې ټولو د الله عبادت هم کو او الله ته چغې بوالي دا بار بار موږ وایو کنه توحید دوه څیزه دی کنه یو اثبات دویم خاص کول نو اثبات خو چونکه هغې منلو مشرکانو منلو یهودیانو نسواراو دې ټولو منو نو په دغه وجه باندې دا دویم جانب دل زور ورکوي چې هغه تخصیص دی توحید کوم د خلکو ذهن کې دا دویم جانب دی د هغې وجه اصل کې دا ده کنی دا اول هم پکې دی خو اول کې چونکې اختلاف نشته دی ډېر کم به وي هغه کلای اختلاف دی اصل اختلاف دی دویم کې دی چ خلق الله منی او صفات منی خو شریک ولا بګه جوړ کړی دی نو د دې دویم مقصد د ختمولو د پاره چې دا د مشرکانو مقصد دی چې هغه الله لرا شریکان جوړ کړی دی د دې ختمولو د پاره څه کوي ایاکا دو ځل راو ایاکا و ایاکا ایاکا په انت تعوی تخصیص د پاره دی د دې معنا تخصیص دی د ایاکا او اکتفاء په یو ظلم نکړه دوباره راوړو یعنی داسې ویل شو چې ایاکا نعبد و نستعین دا کافی کېده کنه عموما مقام کوم مقام دی ډیره سخته مبالغه اپکار ده متکرار کې مبالغه ده دوباره راوړو کې دغه مبالغه ده چاله کوره خطا دي څوک نه کیه نو دوزلم روړو دا لفظ امروړو